السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. زموږ د نن ورځې درس چې دی هغه هر دی او همدارنګه وټ دی، یعنی هر موږ سره چې دی پوزیسیو پروناون دی او معنا یې ده چې د هغې مګر ښځینه. صحیح ده؟ یعنی دا پروناون چې دی موږ سره د ښځینې لپاره استعمالیږي. صحیح ده؟ This is سارا خان، یعنی دغه جلکه یادوي چې دا سارا خان ده. This is سارا خان. This is her father، یعنی دغه سړی چې دی دا د دې نجلۍ پلار دی. This is her father. صحیح ده؟ همدارنګه this is her mother، دا چې دا د ښځه د دې مور ده. صحیح ده؟ یعنی په هر سره موږ کولی شو پوزیشن، یعنی یو کس ته مالکیت ثابت کړو چې دا څیز د چا دی. صحیح ده؟ همدارنګه دلته هغه ورډز دي چې په ام سره شروع شوي دي چې هغه موږ سره موت دی، همدارنګه مین دی، او سارا خان از مادر، یعنی د سارا خان مور. صحیح ده؟ دلته که چیرې تاسې خیال وکړئ د اپوسټرافي استعمال شوی دی، یعنی دی باندې هم کولی شو مونږه پوزیشن یا ملکیت ثابت کړو. یعنی څنګه چې هر کار کوي دغسې موږ سره د اپوسټرافي هم کار کوي. صحیح ده؟ د دې معنا ده چې د سارا خان مور. صحیح ده؟ سارا خان از مادر، یعنی دا د سارا خان مور ده. صحیح ده که نه؟ او بل لیسن چې دی موږ سره وټ دی. صحیح ده؟ دا WH انفارمیشن کوېشن دی. کله چې موږ وغواړو د یو چا څخه پوښتنه وکړو او هغه موږ ته د هغه څیز په باره کې معلومات راکړي، نو موږ په WH انفارمیشن کوېشن سره پوښتنه کوو. لکه مثال وزدل نه دا په د نوم پوښتنه کوي. یعنی کله چې موږ وغواړو له یو کس څخه پوښتنه وکړو د یو څه په باره کې، نو د هغې لپاره موږ چې د WH انفارمیشن کوېشن استعمالوو. لکه مثال اوس راځو او د وټ معنا ده چې څه. صحیح ده؟ اوس دا نجلۍ د هلک څخه پوښتنه کوي د نامه چې what is your name، یعنی ستا نوم څه شی دی. صحیح ده؟ what's your name، نو دا هلک ورته وایي چې my name is عارف علي، یعنی دا مجبوره دی چې دا ورته معلومات ورکړي. صحیح ده؟ WH انفارمیشن کوېشن دی. صحیح ده؟ کله چې موږ او تاسې په دې سره پوښتنه وکړو، موږ مجبوره یو چې هغه کس ته بیا معلومات ورکړو. my name is عارف علي. بیا دا ورته وایي چې what is my name، یعنی زما نوم څه شی دی. صحیح ده؟ لکه د هغه وخت کې موږ او تاسې استعمالوو چې موږ او تاسې یو دوه کسان یو بل سره مخامخ شو ډېر وخت بعد، او بیا مثال زه ورته یم ته ما پیژنې، هغه وایي چې هو. زه ورته یم چې what's my name، زما نوم څه شی دی. نو بیا دغسې ته ورته ویلی شي چې your name is سارا خان، دا وایي چې ستا نوم چې دی سارا خان دی. صحیح ده؟ په همدغه ترتیب سره what is his name، یعنی د هغې نوم څه شی دی، دغه کس یادوي په دې کار کې. صحیح ده؟ په دغه موټر کې چې کوم کس دی دا هغې نوم څه شی دی. what is his name، نو دا کس ورته وایي his name is Mr. امین، هغه چې دی Mr. امین دی، یعنی هغه ښاغلی امین دی. او دې کې موږ سره ټول هغه ورډز دي چې په ان سره شروع شوي وي، چې نوز دی چې پوزې ته ویلی کېږي، همدارنګه نیک دی چې غاړې ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ دا موږ سره نیک دی او دا موږ سره نوز دی. what is it، دا څه شی دی. صحیح ده؟ what موږ سره WH انفارمیشن کوېشن دی، as موږ سره to be verb دی، او it موږ سره څه شی دی، پروناون دی. او موږ ویلو چې دا د بېجانه شیانو دپاره استعمالیږي. صحیح ده؟ what is it، دا څه شی دی. it is a bottle، دا یو بوتل دی. صحیح ده؟ د دغه څیز په باره کې خبرې کوي چې دا څه شی دی. what is it، it is a bottle. what is it، دا څه شی دی. it is a plate، دا یو قاب دی، یو پلیټ دی. صحیح ده؟ what is it، دا څه شی دی. what is it، دا څه شی دی. it is a clock، دا یو ساعت دی. what is it، دا څه شی دی. it is a pot، دا یو لوښی دی. صحیح ده؟ همدارنګه what is it، صحیح ده؟ دا څه شی دی، معنا یې ده له موږ سره دا څه شی دی. what is it، دا څه شی دی. it is a blackboard،
دا یوه توره تخته ده. همدارنګه what is it دا څه شی دی؟ it is a saucer. صحیح ده؟ دا یو کنډول دی، دا یوه کاسه ده. صحیح ده؟ همدارنګه زه تاسو ته بیا هم یادونه وکړم چې موږ اصل کې مهم چې دي موږ سره دغه ورډز دي. صحیح ده؟ چې ساسر ویل کېږي څه شي ته؟ کاسې ته یا کنډول ته. که چیرې وغواړو ووایو چې یوه کاسه یا یو کنډول a saucer. که چیرې وغواړو چې دا یوه کاسه ده نو it is a saucer. صحیح ده؟ زموږ سره مهم چې دي دغه ورډز دي. لکه مثال دغه بلاک بورډ چې دی، همداسې دغه نور کوم درسونه کې چې موږ ویل، او دلته ټول هغه ورډز دي چې په او سره شروع شوي وي. صحیح ده؟ چې هغه یا پکې مثال او استعمال شوی وي. پوټ دی چې لوښي ته ویل کېږي، اورنج دی چې نارنج یا مالټۍ ته ویل کېږي، همدارنګه باټل دی. دا ټول هغه ورډز دي چې او پکې استعمال شوی دی. صحیح ده؟ همدارنګه what is this دا څه شی دی؟ what معنا څه، is معنا دی، this معنا دا، یعنی دا څه شی دی. what is this دا څه شی دی؟ دا ښځه وایي دا لاس کې نیولی دی چې دا څه شی دی. it is a pan دا یوه کړایي ده. صحیح ده؟ پان څه ته وایي؟ کړایي ته یا هرکاره ته وایي. what is this دا څه شی دی؟ it is a pen دا یو قلم دی. صحیح ده؟ دغه لاس کې نیولی دی چې دا یو قلم دی. همدارنګه وایي چې what is this چې دا څه شی دی؟ نو it is a rubber دا یو ربر دی یا پنسل پاک چې ورته موږ وایو. صحیح ده؟ نو دا زموږ د نن ورځې درس. الله دې وکړي چې پرې پوه شوي یاست. دغه ویډیو در سره مخکې شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لانګویج زده کړي.